کوم چې فصه فټک بیاي چې وختونه خپل نیول شول تپوس کوي زمانہ وختونه خپل نیول شول تپوس کوي زمانہ د دور د مغلطیا کې د پښتو ملګریشتا او د باد د زمانه چې مونږه چړیا سینه ده د باد د زمانه چې مونږه چړیا سینه ده دا ګوري چې دمړو وروکه سبا سرشتا محسن داور صاحب بسم الله الرحمن الرحیم دمو پښتون ژغورنه غورځنګ شمالي وزیرستان ډېر تکړه غیرتی ملګری اونې را دځی کای چې د سینا مشرون زبونون په دندان نه احتجاج سمیش سره شامل دي زا پوغند اول خو ته ډیره زیاته شکریا ادا کوم چې تو سروغلای د خور په خپل بچی باندې منام وکړو په خپل خور باندې منام وکړو او په خور باندې چې ما تبوی کی ما بربودی کیم بربریت کیم لا قانونیت کیم جبر روندا دې خلاف تو چې د احتجاجي کیم تحریک شری کړای را د احتجاجي چې کیم سلسله شری کړی دو هغه سلسله ته دوام ورکړو او نن مې بیا د یو خبره وته ثابت کړه د پاکستان ریاست ته او د پاکستان فوج ته چې کهار سمرا ته د بهسای انتها ته رسیدلای کهار سمرا ته خپل بغرته به انتها ته رسیدلای هر سنه ته خپل بدمشای انتها ته رسیدلای هر سنه تو لا قانونیت خپل انتها ته رسولای دا میش بودا احتجاج باندې ستړي شوی نه میش مخته په میدان ته ویلوړی نن یې په میدان ته ویلوړی سبا به بیا په میدان ته ویلوړی ملګری بودای وا خبره به چې سر سره خلوص وي چې دا فوج دا استعماری فوج دا دغه کلونیل فوج دا دا خبره چې د ذهن نه وباسي چې توس د ده خوره یا په د ملک یا په د ریاست شه اته سه حیثیت د یو آزاد شهري دا اته سه حیثیت په د ریاست شه د یو غلام دا سپر به چې دا خبره په خپل دماغ شه په خپل سوچ په خپل فکر شه نوی شه د حالات نه او د موجوده د واقعیت د مخنیوي او د حالات نه د وطن لیار تو څو شهر وسره چې په دا خبره ځون سره پوي کی چې دا ژوند د غلامۍ ژوند ده به د غلامۍ نه به مش تاسو په کومه طریقه روزي په کوم حکمت په روزي په کومه سیاسي نظریه په روزي په کوم منطق په روزي په کومه مبارزه په روزي هغه ته به سوچ کې راشي بیا لیارې و تار وتاي شي خو په دا خبره چې تاسو سوال پوي وای چې دا ژوند د غلامۍ ژوند ده از دوی ژوند داسې نه وي لکه مش تاسو چې تراوي په از دوی شه اچا په کېر باندې فوج داسې نه نه وځي لکه مش تاسو په کېر شه نه نه وځي په از دوی شه اچا کېرینا داسې نه لنګي شي لکه د اسلام باندې چا کېری چې نه انکرو په کو په از دوی شه اچا په چون داسې نه شاید ود کی شي لکه سرنګ چې ختم ګل شهید کړو په از معاشره شه د چا بچون د چا ډاکټرون او دا طریقہ دمړي چې لکه پوټي ما طریقہ یې چې ډاکټر ولی ولا مړ کړو بیا یې چې نه معلومه مړ کړو اے دوی پکټ سارا لون د ګلې په لګول کې دو یې څه بیا چې نه معلومه مړ کړو اے سیا ته بیا چې دا معلومه خدا باندې میش بالکل کلیئر خدا باندې د وزیرستان د بچی بچی د پچی پچی د ماغس پخلوستی دا یو نوای نسل دا نوای نسل کیم چې پویدو شوای په دا جنگ شدا کیم چې سر شوای په دا جنگ شدا د خدای په فضل سره دا د میش چې کیم د عمر خلق دی یا په میج نه رس کی سر دی یا په میج نه کام دی ا دې سر خلوستا خدا دا اردین کایده سر کایده سر سر شو اصلي سوب کې تو په داغه سره کو ځکه چې دای دې خدای ریاست شه
شاور زدوری دلیه دا پودای پداری ازاد شه دا امن وری زدوری دلیه دایی چه پایدو شوی دی دایی لدلی دی چه پدا خورا به پدا کلی بلده پدا پکرچه بلده پدا چه کسته بلده ده شدگر تره دل و تو به شاقیه نمه تکلو بیا دایی ده کانوالای جوندی علی در آگیا بیا دیگه نبادا چه دایی روغلل تا خود دایی پدا نوم بند زورا به پدا نوم به زورا به چه تو کارا تالیم مرای خورد یه دو ایتو نه پزیرا چای چلای دا تو کرتا پای تو پا کرشن شپا کر یه دو لچه داغه پای مناوی بیا خو پوچارو چوالا پرشن تا دخپل کنده خلافو که پا کنده شو خو دو سنتری نیتا دشن کرد امون افا تا که بیا که دل تر زیا که دل تا دای موتا سونه رسا بیا پا توار تشوی دمه موتا رو غلائی دا موتا توار لشلائی دا مات بومی ساتا کبے مات پوسلی لبے بودا مقصد نے پوسلی لبے چتا رورشی او گاد تو گا تو دے مو کرتا درد نو وتلے جواز جوڑسی دا جواز یتا جوڑمے دا دے شتکر دیا تار لجے بودا بنے دو وزیرستان بچائی پویدا کپودا دوم بندے کپودا ٹکی بندے تا دے میج دے ستائی کے کپودا ٹکی بندے تا میج دبراوے یا پودا ٹکی بندے تا دیوتا دا بیا چے خدا کرشه دشت کردو دا پلسپه دی اسطره نکامی دی دا منصوبه دی اسطره نکامی دی ایست وزیرستانو دی پشتون خواه دن بچائی پتو پاوی دا جدا دشت کرد چول مردو سوتری دی دا چول مریاتو سوتری دو دا ایسی اتا سوتری من کریه دا زکای امشا خبرشی چه کانون آین آئین دائی مدینہ قانون دائی مدینہ اے دو سل زپاتا کم دیتن یو مکیم قانون شدالی کری دی کچھرے میں جس روا مانی شد شدگردو پویو کیر شے دیتن یو مکیم قانون شدالی کری دی چھتو میں پویو کیر ورن نوزے بیا میں آگے کیر تا یر ور بول دیکھا میں بیا دیتن یو مکیم قانون شدالی کری دی چھتو میں کچر یو مطوب وا وال خوانا کبیا تو بر لجلائی بل چند در لجلائی بیا دیتا دیو پتیم قانون شتا لکنی دی چی دیو جرم پا بنیاد یا جرم شوائی دیا ندر شوائی خو دیر پا بنیاد تکیر تا بام کشش دی و آکیر تو پا بام بندی ورزوی پا بام آکیر چی تا ورزوی بیگه دا یو کونه یو ورزی بسرا یو بل وڑی که زون پاش شهید شی ایتے پکشن دا چانا بوش دا سکیم شاہید شو دا خودو دشت گر کنا آگا بلا شکیم کرنا لنگو ولو میش خمویی شی آگا خشتا دشت گر دوا آگا در یا دشت گر دوی اصلی مٹیا دشت گر دوی خو آگا سکیم زون شاہید شو آخودو دشت گر دیگئی صبح چا سر بوشی دیگئی صبح چا دا قتل فوجا دا قتل فوج دا دا فوج دوی ما دا شکل دون ستری دی پشتنا نشتا کبشنا نشتا بازی که نیو فایار شتا نیند کوایری شتا دا پشتنا شتا باوجود دی چی دا پاکستان عدالتی نه دا پو کنٹرول شید دا دوس دا دا جسر صدیقی خبره دا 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 فایزیسا خبره دا چولا دا نیو بینی چیزا بکی ما تاریکی دی پوججو نبنده پو بدوشه یخپل فیصله ما نوی پو بدوشه یخپل فیصله پو دیگی دولا نیو پو دامنه خود زواتا دو دولا نیو پو خبر دو پا وجود دیده دای بیاد فیار نداریشی دای بیاد انکوائری نداریشی کنه نداریشی دای یوه فیار تا ظلم خمخ کو دای یوه فیار تا ظلم خمخ کو چه پا تا رتا ولگی نظام ټول د پ کنټرول شدا بیروکراسي د پ کنټرول شدا پولیس د پ کنټرول شدا عدالت د پ کنټرول شدا اتره باندې ماشای پ کنټرول شدا چې دای څه ویایي اټول ادارې یې غمال کړی دي پارلیمنت یې غمال ده ټول ادارې یې غمال کړی دي چې دای څه ویایي هغه مني هغه په وجود یا دای د یو وخت هم ګول لکس د مخامخ شي دای دا د ولیولا کې ست مخامخ شي دایدا دغه ورځ
دایده د قدوس کې سب مخ شي دایده اده خیسور چپکین پتخه تا دوا قسون روان وی یودی اومشتر پوزه پکرتا دایده اغی که سب مخ شي دایده اغی نبادا ده شکر الله مولایی چی کم ورده شهید کرایو دایده اغی تا مخ شي سرواریته قدرته تو زرشتا تو بروک زم پولیسی هستا ده خپل خوشی ده خپل طبیعت مطابق ده رکارد سر تو پر رکارد سر تو بدل یک رایشی ایخ نه بدا تکلاش نرشا ده کسی محمد اللون مخمخ که نیش خود اوی لونی کرد کمیش خود ای چی جلسا و کیا آیا پرچا کارد کو چی جلوس و کیا آیا فایر کارد کو میش خواهری و تا زون مخمخ کرد هار دلات مخمخ شوی دایده تکلایش یو کیسه د دای مخمخ زون در مخ ته د قانون نه دای دشتی قانون دای مدینه این دای مدینه په یو طریقه نه مدینه خو ملګری میش تو سفا پلا حوصله نه کولی زیر به ورکړای دا زیر می تمره ورکړای دا چې دا د تو سه د پینګې زیر وو چې اول دا اووس اده د وزیرستان خوبر نرچک شو چې ده خوبر نرچک شو د سوات ته تر چمنه پر ورسیدلو بیا چې تر چمنه پر ورسیدلو بیا هغه نه بعد هغه اووس د لاهور نه ارچک شو بیا تر پنډۍ پر ورسیدلو بیا ټول د پاکستان سیاسي کیدره هغه خبره شریک کړه چې کومه ده خوبر نرچک شو یو بیا هغه خبره هندستان د هندستان پر ورسیدلا د ټول وطن دا ټول وطن توس په پیانیا په سره وندا د امر قوت توس په دا پیانیا شي چې نه بده چې جنت ورستړي شي نه بده مو زمات ورستړي شي دی یو ورځ چار ددو دا دې جبر نه چې زوت نو سوي دا خپل وکی کمیش تر لو سکوي او یو زوت ژوند چې میش او یو پر امن ژوند کمیش پر خوره باندې هوړي تبه میش مسلسل مزاحمت کی ور سړی شي بنا په هارا وکیا دغه شدای ته په هسه یغه هات تر زدلای دا چې دې خپل صفا دا غدو نوې منصبه دا دادو چې دای ته احتجاجی نه کو دای ته احتجاجی نه کو کمیش تا ټولا دنیا وی یا چې ټول ژر په شرم خلک ای میش به بیا پرونه وی کدا ټول ملک سیاسي کې ادا ته تو ویایا مشت بیا پرواله وی خو ملګری یې میش یاد امر او یو خبره شه کو جار وتا کی چې د خدای په فضل سره ته به سړی چې میش نه درستړی شي ته به سړی چې میش نه درستړی شي او چې سه پر مې په تو باندې د خپل سیاست نه یو بدل کړای ا ته دا منسوبه په تو باندې نه یو بدل کړی ا ته دا سوچ ا ته دا فکر ا ته دا بدمشینه په تو باندې نه یو بدل کړی می جا تر هغه وخت پر پاره مو شي د خپل خورې د یو یو بچی پښتنه به کی د خپل خورې د یو یو شهید پښتنه به کی و ان شاء الله ملګری دا غشای به د نیو ته دا خبره ثابتوي چې میش یو ژوندای کومي د خپل حق په جنې د خپل شهیدون په پښتنه پېږي د ظلم خلاف ورتایا شي د جبر خلاف ورتایا شي او د جبر خلاف میش خدا خورا ویلوڑ یای مختا ویلوڑ وی او انشاءاللہ پارتین کی واقش بیور بیا ویلوڑ وی او دی درد سیب خدا یو شیر اجازات دی نو خلم همیشا میں دا شیر ویلائی دا چی درد سیب یای او یو خبرہ بلے تا وہ کدا دی کئی نظار اس کی غابر کلا دا دی کرایس بولون دوی دا پدا کرایه چې وونسې ته ته جواب نه ورکاوې ا دې غیر بونه نه کری دادو چې دې به په تاسو پسې ویل کو دې ته به جواب نه ورکاوې دا کمرې سیاست ورکاوه دا چې مثال څه پدادي شه دې ذکر وکړه هو نه کری دو چې تو مثال سی وسانی نه کری دادو چې مثال د دې ول به جوړو خو هم خدي ول جوړو بل څه خو نه کو مزدوری دې شي ملاوي شي ولا می ځاوه ته ویای د پاکستان ریاستا چې کچره ته مثال په میش په سېک شه هغه میش ته په چا باندې ځړې شه رکه
کوچر سړی زمون خواته پیدا کا چچر اسلام معاشره شیاست خو میکنه هغه که په میشه وشه غین شان بیز به چر سویس په کې شهر ته جواب ورکاو پوچار دي کنی ورکاو پوچار مرګر یې زبیا په یو شهر د در صاحب اجازه ته داخلم چې لا خو د ژوند په هر سنگر کې مور چزن يم درتا لا خو د ژوند په هر سنگر کې مور چزن يم درتا لا مې تورته کړه او نه دالی خده ډیر مهرباني شکریا